أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Dear student, I am staff teacher engineer Kalimullah, director Bright Future Institute Batkhela, Malakand na حاضر یم ستاسو سره د lecture number 12 کم چې د module number 3 چې دی دا 4th number lecture دی. last time مونږه چې کم lecture کې خبره کړې وه نو هغې کې مونږه د hazard eliminate کېدو دپاره procedure define کړو، reduce کېدو دپاره پرایویټ کارټیک به څنګه کوو، د هغې سره سیف سیسټم آف ورک SSOW هغه به مونږ څنګه انټروډیوس کوو، او بیا په لاست کې به پرسنل پروټیکټیو اکوپمنټس باندې مونږ په تفصیل باندې خبره کړې وه. دا مونږ ون بای ون ډېر په تفصیل سره ویلو. نیکسټ اوس مونږ سلایډ نمبر 47 ته راځو او په هغې کې مونږ زده کړه کوو چې کم فیکټرز داسې دي چې هغه په کنټرولینګ د ریسک باندې هغه اثر انداز کېدی شي. A number of factors may affect your risk control decisions such as دا مختلف فیکټرز دي، مختلف پیرامیټرز دي د کم په وجه باندې زموږ سره ریسک چې کنټرول هغه متاثره کېدی شي. number of people you are trying to protect وس دې ته ویل کېږي سایز اف پرابلم. سایز اف پرابلم دا انډیکیټ کوي چې تاسو سره نمبر اف امپلایز څونه دي، تاسو چې کم خلک پروټیکټ کوئ. فار ایگزامپل یو ارګنایزیشن دی پای کې 500 خلک دي، بل ارګنایزیشن دی پای کې 5000 خلک دي. نو 500 خلکو دپاره به یو شانتي پالیسی جوړیږي، د هغوی دپاره به د ریسک کنټرولینګ دپاره یو شانتي ډیسیژن کیږي. دغه شانتي د 5000 خلکو دپاره به د ریسک کنټرولینګ دپاره بل شانتي ډیسیژن کیږي بیکاز اټ ډیپینډز آن دیس پرابلم سایز. چې څونه د پرابلم سایز دی د هغې مطابق به هغه شانتي پالیسي مونږ وضع کوو. ریلاینس آن بیهیویر بل دا دی چې په ارګنایزیشن کې د خلکو بیهیویر څنګه دی، د هغوی ریلاینس څنګه دی، د هغوی په خپل اداره باندې په خپل ارګنایزیشن باندې څومره ټرسټ دی، بیا د خلکو بیهیویر څنګه دی، دا به مونږ ګورو. دا چې په تفصیل باندې وګورو نو مونږ ته به پته ولګي چې اوس به زه ریسک کنټرولینګ دپاره کم ډیسیژن اخلم، دلته به زه څنګه پالیسي هغه امپلیمنټ کوم چې زه به دلته ریسک کنټرولینګ څنګه راولم، د هغې دپاره به دا د مخته خبره راولي. مینټیننس به وکتلی شي چې دلته د مینټیننس دپاره څونه خیال ساتلی کېږي، څنګه خیال ساتلی کېږي، خیال نه ساتلی کېږي. پریونټیو مینټیننس چې کوم د هغې دپاره ټیسټ دی هغه شوی دی نه دی شوی، د هغې دپاره به دی دلته کار وکړي، دا به دی مخته راولي. نو په دې کې به دلته دوی ته پته لګي چې زموږ سره دا څنګه اکر کېږي. کاسټ په دې باندې به کاسټ ګوري چې یاره په یو شیز باندې څومره کاسټ راځي. نو که فار ایگزامپل مونږ یو پروجیکټ له بجټ ډېر زیات وباسو نو مینس چې هلته مونږ ښه سیفټي هغه راویستی شو، مونږ په ریسک باندې ډېر ښه کنټرول کولی شو. ریډکشن آف ریسک مونږ دا خبره کړې وه چې کله لایکلیهود د یو کار امکان څونه د یو کار امکان یا د یو کار د خطرې هغه څونه زیاتیږي د هغې سره به هغه شان د کانسیکوینس د هغې انټینسټي به هم سیوا کېږي. که چېرته لایکلیهود کمیږي نو کانسیکوینس به ورسره هم کمیږي. نو چې کله مونږ ویلو چې ریسک از د کمبینیشن آف لایکلیهود اینډ کانسیکوینس مطلب دا چې دواړه سیوا کېږي نو ریسک سیوا کېږي. نیکسٹ سلایډ دا شو کوي چې if elimination is the safer option what would cause us to choose a barrier instead. که چېرې elimination چې دی دا safer option دی نو what would cause us to choose a barrier instead. نو بیا به ولې مونږ barrier هغه استعمالو. نو ما تاسو ته مخکې خبره کړې وه چې روډ کلوز کېدل که چېرې پاسیبل وي نو دا ښه اپشن دی ځکه چې ستا سره ریسک مکمل ختم شو. او که تاسو ته یاد شي نو په دې باندې ما یو بیسټ اگزامپل دا تاسو ته پیش کړی چې فار ایگزامپل یو نوی فیډر هغه د بجلی یو نوی لاین هغه سپریډ آوټ کېږي اخوریږي نو هغې دپاره پکار دی چې د دې سره ملحقه څونه لاینز تللی دي څونه نور ټرانسمیشن لاین تللی دي چې ټوله بجلي بنده شي، د ګریډ سټیشن نه چې ټوله بجلي بنده شي مونږ ریسک چې دی کم هیزرډ چې دی هغه مکمل مونږ ریډیوس هغه مونږ ختم کړو الیمینیټ هم کو. فار ایگزامپل په څه لاین کې بجلي شته په څه کې نشته دی یا د دې سره چې کوم نږدې لاینز دي هغه
مونږه بند کړله او نور لاین ته بجلی پرېښوده، نو دا مونږه ریسک چې دی ریډیوس کو. نو ښه خبره دا ده چې دا مونږه الیمینیټ کو، ریسک چې الیمینیټ شي، ریسک مکمل ختم شي، نو د هغې په وجه باندې به ستاسو کار چې کوم دی په سیفر انداز باندې کېږي. Risk must be reduced so far as is a reasonable and practicable. دا ځکه دا ریډیوس کېدل پکار دي، دا ریزنیبل هم دی او پریکټیکیبل هم دی. مطلب دا چې اوس تاسو روډ خو تاسو نشئ بندولی، روډ که ته مکمل بندې، خلکو الټرنیټیو روډ نشته دی، خلکو دغلته چې کوم روزمره زندګي ده هغه ډسټرب کېږي. نو پکار دی چې بیا مونږ ریډیوس کو، یو سایډ بند کو، یو سایډ کولاو کو، په کوم منځي کار کېږي چې هغه بند شي او بل طرف ته په هغې باندې ډایورژن ورکړی شي. دا مونږ ته دا شو کوي چې بینیفټس اف ریسک ریډکشن، مطلب چې کله مونږ ریسک ریډکشن کوو نو څه چل به کېږي. مینز بای ریډکشن ریسک وی ویل سیو ټایم، کاسټ اینډ ایفرټس. دا ډېر زیات اهم خبره ده. دا تاسو ته ستاسو په ویوا کې هم تاسو ته یو بهترین یو انسر درکوي. د دې په وجه باندې تاسو خپل انټرویور چې دی هغه تاسو قایل کولی شئ. فار ایگزامپل هغه تاسو ته وایي چې وای آی ایم hiring you being why I am hiring you as a safety manager or safety supervisor or safety foreman. نو تا ولې سیفټي انجینیر یا سیفټي منیجر ولې اخلم، ستا نو ماته څه فایده وي. نو دا د هغې لپاره یو ډېر بیسټ جواب دی چې یاره کله مونږه سیفټي مونږه په یو ځای کې امپلیمنټ کوو نو د هغې په وجه باندې به کاسټ هغه به زموږ سره سیف کېږي، ټایم به سیف کېږي، په دغه ځای باندې څونه ایفرټس لګي، څونه کوششونه، څونه دغلته په هغې باندې لیبرز لګي هغه به کم شي. نو دې په وجه باندې به موږ ته دا فایدې راشي. دیز آر دی بینیفټس آف ریډکشن آف ریسک. چې موږ ریسک یا هیزرډ کمو نو د هغې دا فایدې دي. ټایم به راسره بچت کېږي، کاسټ غټ خبره منی ده، هر سړی چې منډه وهي کوشش کوي د دې لپاره چې ماته پیسې بچت شي، او بل په دې کې کم کوششونه کېږي، کم په دې کې ایفرټس لګي، نو هغه به په دې کې کم شي. سیفټي سیوا کېږي، سیو ټایم او کاسټ او ایفرټ چې دی دا کمیږي. A general guide to controlling risk. د هغې دپاره دا یو جنرل دغه دی چې کله مثال ریسک ډېر زیات های و، دلته مونږ اکټیو منیټرینګ کوو او دا خبره مونږ کړې وه چې کله لایکلیهوډ سیوا کېږي، چانس اف اکسیډنټ سیوا کېږي، نو هلته به زمونږ سره کانسیکوینس هم خطرناک کېږي. او کله چې دواړه سیوا کېږي نو ریسک سیوا کېږي، او چې کله ریسک سیوا شي نو په هغې پوینټ باندې به مونږ اکټیو منیټرینګ کوو چې مونږ بالکل چوکس یو. فار ایگزامپل کله چې په لاین اف کنټرول باندې فایرینګ وشي نو هلته فوج الرټ شي، نو هغوی نارمل لایف اوس بیا نه تیروي، هغوی بیا په مورچو کې بالکل مورچزن شي او هغه د دشمن باندې ډېر کړی نظر ساتي چې هر دوباره چاته بیا اټیک ونه کړي. نو په دغې دې ته ویل کېږي اکټیو منیټرینګ. A general guide to controlling risk. اوس که زمونږ سره داسې وه چې دا زمونږ سره فار ایگزامپل 10 8 او داسې دې ته زمونږ سره ریسک راغی، چې کله ریسک دې ته راغی نو مطلب دا دی چې دلته بیا موږ ایمرجنسي پلانینګ کوو چې یاره دلته زمونږ سره دا سیوا نه شي، موږ هغې کې ایمرجنسي سرویسز ورکړو چې دا چېرته اکټیو منیټرینګ ته وانه وړي. او چې کله داسې چې زمونږ سره لو کانسیکوینس راشي او های لایکلیهوډ او لو کانسیکوینس، مطلب دا چې دونه زیاته خطره نشته دی، نو ګډ هاوس کیپینګ مطلب دا چې دا انډر کنټرول شي چې دا دې نه سیوا نه شي. او بیا داسې چې لو لایکلیهوډ او لو کانسیکوینس راشي، ریګولر ریویو د دې صرف ریویو پکار ده چې دې نه سیوا نه شي، او دا انډر کنټرول پکار ده چې دا منیجیبل دی، دا چې کوم دی انډر کنټرول دی، او دا ایکسیپټیبل کنټرول دی زمونږه. اوس پوټ ریسک کنټرول انټو پریکټس. غټه خبره دا ده چې ریسک کنټرول چې دی باندې بار بار پریکټس کول دي، دا په خپل ارګنایزیشن کې دا بار بار پریکټیکیبل کول پکار دي، په دې باندې بار بار ټریننګ ورکول پکار دي، په دې باندې مونږه امپلایز چې دي هغه ځان سره آن بورډ کو، هغه ځان سره په یو پیج باندې کو. ځکه دا خبره ما بار بار زه کوم چې څونه پورې تاسو امپلایز د ځان سره کوارډینیشن په دې کې نه یې کړي،
تر هغه وخته پورې تاسو سیفټي چې ده هغه پریکټیکیبل کولی نه شئ، هغه تاسو امپلیمنټ کولی نه شئ، ځکه چې سیفټي مونږ راوباسو د امپلایز دپاره. د څونه پورې چې مونږ امپلایز ځان سره په اعتماد کې نه اخیستي، د هغه وخته پورې زمونږ د سیفټي پالیسي هېڅ فایده نشته دی. او ځکه مونږ دا ډیفینیشن کړی چې کیټ چې کمپیټنټ پرسن هغه چې د هغه سره نالج وي، د هغه سره د کار کول ایبیلیټي پکې، هغه پراپر ټریننګ حاصل کړي، د هغې باندې پراپر ایکسپیرینس ورسره وي، نو دیټ ویل بی نون ایز ا کمپیټنټ پرسن. اوس دا مخکې مونږ مخکې هم کتلي وو چې دا مخکې ماډیول 2 کې مونږ دا کتلي وه چې دا اوس هغه انسیف پریکټس دی چې دلته مختلف امپلایز دي، هغه فار ایگزامپل دلته د یو فیمیل امپلای ده، هغه چې وړي چې د توی شو اړو څه خیال نه ساتي، څوک یو بل ته بالپینو ولي راولي، څوک چې د انسیف طریقه باندې هغه سامان وباسي راوباسي، څوک چې دی هغه په دا فیمیل تاسو ګورئ دلته په دغه باندې های هیل شوز یې په خپو کړي دي او د هغه په یو چیر باندې ولاړه ده، نو دا هم د یو انسیف طریقه ده. دلته دا میډم روانه ده ریډینګ وایل واکینګ ریډینګ کوي، روانه ده او ریډینګ کوي، نو دا هم یو ښه طریقه نه ده. دلته بل کس مخې له راشي د هغه سره کولیجن کیدی شي. دیز آل شو انسیف پریکټس اور انسیف انوایرمنټ. بیا دلته تاسو ګورئ دا پوټیټو چپس جوړیږي، نو په هغې کې څوک پوټیټو رااخلي او څوک ولي راولي او څوک څه او څوک څه، هلته دې مختلف کیمیکلز بهیږي، دا هم یو سیف سیسټم آف ورک نه دی، انسیف پلیس دی. نو دا هم یو مسله ده. دلته څوک کارټنز چې دي هغه راوړي، څوک چې کوم دی هغه ډایرکټ ګاډي ته خیژي، نو دا ټول انسیف پریکټس دی. دلته تاسو ګورئ چې دلته دا امپلای دی، دلته ځوړند دی، دې سیفټي بیلټ یې نه دی اچولی، بیا د دې دا بیس چې کوم دی نو دا بالکل داسې په هوا باندې ولاړ دی. دلته دی ډریلینګ کوي او دلته ورسره نور امپلایز هم کار کوي، نو هغه مطلب د اکسیډنټ شکار کیدی شي. دلته دا ورکر چې دی دا هغه چین سا استعمالوي خو هغه انکورډ د انسیف ته، نو دلته پیډسټرین روان دي، هغې مختلف په هغې باندې ابجکټس راغورځېدی شي، په دې چې کوم دی هغلته چېرته کنده کنلې هغې ته غورځېدی شي، د هغې سره یو سمال بیبي ده، نو هغه بیبي چې کوم دی هغه د اکسیډنټ شکار کیدی شي. دیز آل شوز انسیف پریکټس. کی لرننګ مونږ په دې کې څه زده کړله؟ how to do you reduce risk، risk په څنګه reduce کوو، how do you decide which risk control to use، دا تفصیل باندې مونږ ټول ون بای ون وی په دې لیکچر باندې ما ډیر زیات فوکس په دې باندې ورکو چې ځکه په دې کې مونږ کله ریسک اسسمنټ وکړو خو چې ریسک مونږ کنټرول نه کړو نو زمونږ هغه دونه صحیح او کوشش چې کوم دی هغه ضایع لاړله، او چې کله ضایع لاړل نو مین چې مونږ بیا سیفټي چې دی هغه د غلطه هیلث اینڈ سیفټي کلچر مونږ هغه امپلیمنټ نه کوو. امید لرم چې دا لیکچر به تاسو ډېر په احسن طریقه باندې زده کړي، ډېر څه به تاسو د دې نه ګین کړي. اوس ورکړئ اجازه خپل ټیچر انجینیر کریم الله ته په لوی الله سپارم. د الله په امان.